خلکو موږ مجبور کړو نو چې کوم مرګرو غوښتنه وکړه چې تر څو پورې ایسي دلته نه راغلی او زموږ د وړو مسله نه حل شوې د بجلۍ مسله نه حل شوې دلته موږ سره ناست ني تر هغې پورې موږ خپل پروټیسټ نه ختمو. دا ایسي چې کوم دی دا معززه کرسۍ ده دغه کرسۍ چې کوم ده معززه کرسۍ دی ما معزز سړی پکار دی. خو د دې ځای نه لږ ځکه چې دلته کې مسایل جوړوي یو مساله دا نه ده د څو ځله چې روډونه بند شو دا صرف او صرف د ایسي د لاسه بند شو. بسم الله الرحمن الرحیم. نن د تاسیس شفقت عوام روتي دي او د خپل حق حقوقو لپاره روتي دي. دوی د خپل حق نه ملاوي کوم وړه چې راځي هغه وړه ایسي د خپل منمانۍ لپاره او د خپل اثر رسوخ باندې تقسیموي او قسم تقسیموي نه 5000 توړي دي او 5000 ډیلی بیس باندې دي شفقت لپاره دغه شوي دي او پای کې چې کوم دي 3000 باندې تقسیمېږي په ډیلی بیس باندې د میل نه 160 پورې ته تبادله کیږي. موږ دې له سجیشن ورکو ایس سی له سجیشن ورکو چې تاسو څه وکړي چې خیر ډیلران مونږ بل کې او چې کوم 32 ویلیج کونسل یې په 32 ویلیج کونسل باندې کوم د وړو تقسیم کې او په سي طریقه سره تقسیم کې بلکې د وړو کوالټي وګورئ نو د وړو کوالټي څه ده چې بالکل ګوره ده. په دې کې چې کوم 10 کیلو دا تیلې ده په 10 کیلو کې چې کوم دي نو 7 کیلو وړو خيږي دا 3 کیلو په کوم دي ګوره خيږي. یو خدا خبره دا په مس خبره ده لہذا چې کوم دي د دینه اوجت افسران د ریکوست کوم درخواست کوم چې تاسو د دې خلاف اکشن والے او دا ایسي چې کوم دی دا معززه کرسۍ ده دغه کرسۍ چې کوم ده معززه کرسۍ دی ما معزز سړی پکار دی چې د عوامو مسایل حل کړي. چې عوامو مسایل پیدا کړي عوامو ته نو دا خو ایسي نشو دا خو چې کوم دی یو خپل یو دغه لپاره راغلی دی یو خپل بدمعاشۍ لپاره راغلی دی د کبر او د غرور خبرې دي هغه سره چې خبره کوي هم ته به وایي بس ته به کې دا چېرته یو امریکا نه راغلی دی ډایرکټ راغلی کوشش صاحب دی هلکه دلته خو د پښتو رواج د پښتو یو طریقه څخه اختیار کا د پښتو تهذیب دی د پښتو خلک دی لکه د پښتو لارې اختیار کا ته چې کوم دی مال دا هغه ته خو د ښار اوسېدونکي به ټیک ته ستا خلک به مالداري ته به د ښار رواج نه چلې دلته به د غریبانو رواج باندې چلې کوم د غریبانو حق دی غریبانو حق ورکړي غریبانو له چې کوم دی نو هغه حق ورکړي چې کوم سرای پورې او دې مې د اې زد دي ارث په خپل ذمہوار دي کوم سړی ته نقصان پیښ کوم کس ته نقصان پیښ یا چا ته نقصان وي د اې ذمہوار دي. کاشف نوم مې د ویلیج کونسل پټاګراف سره تعلق ساتم او دا څونه ناظمان چې روتي دي د وړو بحران دي د دې د وجې روتي دي دا ټول مونږ رالو ایسي سره په سلسله کې ناسو ایسي ته موږ ریکوست وکړو چې موږ سره لکېنه چې هغه دونه تکبر دی هغه دونه نشره قسم په خدای ته چا سره خبرې قدرې کوي د دې چې موږ نه پکار موږ خو دې پکار دي چې موږ د عوامو سره ګرځي زموږ د عوامو سره مسایل هغه حل کوي هغه په پټاګرام کې چې اوس کوټې سرکاري پولیس باندې دا یو کس په نوم دي د خلکو شناختی کارډونه ورکړي دي د پوډ یو کس د پوډ کس دی پوډ کې نوکر دی هغه له کوټه کړه پته نه چې کوم څه موږ لرالو ورته پرېکړه چې سرکاري سړي له څنګه کوټه ورکړي هغه به دا زما خو خره نو اته ناظمان بدنام دي چې ناظمانو سره کوټه دو ناظمانو سره کوټي دي موږ سره جیس کوټي نشته نه ورکړي صرف دونه چې موږ زادو چې کوم ویلیج کونسل درازي نو موږ داغه صحیح استعمال کو موږ داغه په صحیح طریقه باندې دی وي چې ناظم پیسې زیاتې غوښتي کوټي کا وړې زیات ګرام خرڅ کړي یو خبره دی موږ باندې اثبات موږ هر څړي له موږ خلک هم د مړې دراني هر عوام زموږ باندې تر راټانګي هغه موږ ګران خرڅولې شو یا موږ غلط خرڅولې شو نو دا ایسي چې کوم راغلي دي د موږ رالو دله چې څوک هم راځي چې کو سیاسي خلکني د مشران ولا راشي خو دا دونه تکبر دی دا دوی نو لوی خبرې چې چا سره خبرې نه کوي پرون زموږ برګري ورغلي ناظمان موږ ورته کېناستو چې دا وړو چې د موږ 50 تیلې وي دا 150 تیلو ترالي په دې خو کریم زیاته دا خو وړلم نه کېږي ته موږ سره لکېنه ته په کوار توار خلک ورته نه کې وارته وار خپل کسان په ورته نه کې کوټي کويږي نو په دې خو کریم نه راځي خلکو ته تکلیف تي را روانه وجره نو هغه دوره تکبر کې چې حقیقت نه موبایل مو واخیسته چې دوی چې ته کولی شي حال حکام ته دا خبره کوي چې مونږه دې پورې به مونږه ولاړیو چې کومې پورې ایسي ته راغلي دي او دلته مونږ سره ناست دي مونږ اول ډي سي سره دا دغه کوم چې دا لک ساړې دي په دې ځل باندې پوسټینګ دلته شوی دي خو دې ځای نه لرګه ځکه چې دلته کې مسایل جوړي یو مساله دا نه ده د څو ځله چې روډونه بند شو دا صرف او صرف د ایسي د لاسه بند شو
او موږ ناظمان خو مجبور دي خلکو عوامو تپوس په خامخا موږ به خامخا دي ضروري اوس موږ اواز وکړو نو نه به پولیو کېږي او نه به مردم شماري کېږي خو دا شی خو موږ نه جوړو دې ته خو موږ نه ووتو موږ مجبور شو چې دې روډ ته ووتو چې دا تکلیف چا ته دی د عوامو ته دی دا موږ د خلکو ته دی خو دا موږ د ایسي صاحب مجبوره کړو موږ ډي سي صاحب طرف پاس کړو چې زر تر زر شفقت د ایسي بدل کړي او یو ایماندار ایسي دې راولي چې د عوامو سره کېني او د دې دا کومې مسایل چې دي دا هم دې اوري لږ خو بار بار دا خبره وکړه زموږ د ټولو ملګرو د ټولو متفقه باندې دا یو فیصله ده چې مونږ د عوام چې کوم دي نو مونږ یو عوامو له مونږ تکلیف نه ورکوو خو دې خلکو مونږ مجبور کړو نو چې کوم ملګرو غوښتنه وکړله چې تر څو پورې ایسي دلته نه راغلی او زموږ د اوړو مسله نه حل شوې د بجلۍ مسله نه حل شوې دلته مونږ سره ناست ني تر هغې پورې مونږ خپل پروټیسټ نه ختمو انشاءالله که تر کومې پورې الله چارواکي رانل مونږ به دلته ناست مونږ د دې نه پس دلته کیمپونه لګو کرسۍ دلته چوکټونه دلته چوتنبان دلته لګو دا عوام دي دا به مونږ سره خامخا ودرېږي مونږ د چا لپاره روتو دا ټول عوام دي که نه خو یا به د چنچۍ کې زما خور موري یا به پکې د بل خور موري مونږ انشاءالله دا نه غواړو چې عوامو ته تکلیف ورسي خو د عوامو ته تکلیف دی د عوامو ته د بجلۍ تکلیف دی عوامو ته د اوړو تکلیف دی عوامو ته د مهنګایۍ تکلیف دی دا ټول مسلې دي مونږ د هغې لپاره دلته روتو یعنې مونږ د خپل فنډ لپاره نه وروتو چې مونږ خپل فنډ وغواړو دلته مونږ د خپل کلي لپاره نه وروتو چې دې کلي ته زمونږ نالې پخه شي روډ دې پخه شي لاره دې پخه شي هغه دې خدای په بلا ولګوي نن سبا چې کومه د خېټې مسله ده کومه د بجلۍ مسله ده هغې لپاره مونږ روتو نو عوامو ته هم زه دا یو ریکویسټ کوم چې تاسو زمونږ وروڼه یې مونږ سره به دا برداشت انشاءالله کوئ